بسم الله الرحمن الرحیم. میش بدای و atomic number او mass number. نانو میش یای atomic mass. ځکه چې اکثر ورکی کنفیوز وي په mass number کې او په atomic mass کې. مو په تیر لیکچر کې دا خبره ډیسکس کړې و انشاء الله. ویسو atomic mass ته میش دیمی atomic mass تشی ته یای نو نوم نه پته لګي چې mass of an atom called atomic mass. The atom و mass ته یای atomic mass. نوم نه واضحه د atomic mass mass of an atom the atom mass. کلاسیکلی یعنی مخکې چې کیما ساینټیسټ وی ډالټن دی دغه وخت چې د کیما منډلیف ته وی په دغه ټیم کې د مش سره داسې صحیح میتھډ نه و د atomic mass د معلوموله. یعنی کلاسیکلی we cannot determine atomic mass absolutely. په کلاسیکل په مخکې دور کې میزا atomic mass په صحیح طریقه سره معلوموای نشو. ولې مو نشو معلوموای څه وجه وه؟ because we cannot handle a single atom. میز یو single atom handle کوای نشو چې یاره ته بالکل یو atom روخلا او وې تلا چې سره دی. let's suppose ته روخسته شمیر کمیز یو atom روخسته نو دومه وجه دا دو چې we have no such sense that you balance to a single atom. امیش سره داسې تلا نو موجوده داسې بیلنس نو موجوده چې واته ته یو اټم ورچاوي او وې تلی ریډینګ وډاوي چې د یو اټم وزن دامره شو. یعنی په لخوا یو اټم بیش ګوش کوي نشي کا ګوشا کینو داسې تلا نشته چې ته په وته دي. Number third, we have no such small unit at atomic and subatomic level. دا خبره سبق ست let's suppose ته نیم کیلو شای ته نو نیم کیلو شای چې تله اته ور د کیلوګرام بل چې ما اس په ول باټ تایدا نه ور چې ځکه چې کیلوګرام په درې نیم کیلو سامان په کام دی. یعنی نیم کیلو شای چې تله نو دلو نیم سرای وتا چاوي کا کیلو د لبیو کیلوګرام به تا چاوي کا چوټا کې تله به چوټا کې وتا چاوي د سندرشي چې ساموړی کای کام سامان ته تله او یونټ وتا او غټه کې به خپل بیلانس چې کیم طرف یونټ غټه دوه طرف دغه سن نو سوی د وزن ته پتا نه لګي. نو ایمیستر داسې وړي کې یونټ وانه چې ته د بیلنس د طرز یو طرف ته یونټ ورچاوي بل طرف ته اټم ورچاوي چې وې ته دغه درې خبره د وجنا so we are forced towards the choosing of a unit to compare atom with it. په لخوا مش په دغه طرف باندې په زیر بیت لري دغه خبره دغه درې وجه میز انفورس کړی په دغه طرف چې په لمجه یو داسې یونټ جوړه کی چې په باندې موږ یو اټم تلای شي او په اټم نه وړي کې پارټیکلز په تلای شي چې پر یونټ نوی دره پر ته نشه یو شای تلای. نو اټامیک ماس یونټ څونه جوړه شو بکه هیستوري ورزدادو. فرست هایدروجن واز ټیکن 1 پهلا د هایدروجن دغه خواش کو هایدروجن چې کی ماس ودا دغه ویل چې دا میز 1 خو چې د هایدروجن ماس سره دی 1 دی without any unit arbitrary. خو دغه سره سې یونټ نو چې یاره دا 1 ګرام دی 1 ام یو دو 1 ډالټن دی دا 1 دی دغه سره د یونټ تشای دون یونټ نو ور سره خالي 1 بس arbitrary دغه د ساينس دنه د کنونشن یی کنونشنز د کوستای بعض اوقات ورکی دا پښتنو کو چې یاره په پروټون پازیټیو چارج ویلې دی یا په الکترون د غټي ویلې دی دا قسم نه کوېسچن وي د ځکه د کنونشن لی په پروټون باندې پوس جمع نه دونی کړي خپل نه په الکترون پوس ماینس لیکل دي. ا پروټون چارج دی د الکترون چارج دی و دغه چارج اپوزیټ دی سره نو په ژوندګالې د پورا ساينس دانو کښنوستل او د پروټون د چارج د پورا یا سمبل پلس واش کچې میجو پازیټیو سمبل په لګوي د جمع او د الکترون د پورا نیگیټیو واش کته د پورا چې میجا پیږي دی لکه مثلا کې تو د پازیټیو چارج د پورا د ډیویژن علامات واش کو سکو د ملټیپلیکیشن ول واش کو به ودا پتا نه لګي ته په خبرو بل ساينټیسټ بل مل سړای نه پیږي دغه وجنه کانونشن وشي. لکه امیر څه ذکر په علاقې کې مرکی وی یارا ای بجلی مرکادو یا د ویل مرکادو سک نرغلل 15000 جرمونه پرکا یوز دا 15000 د چیرته لیکلي دي دا اول نه په دا لشتي په دا ویل په دا بجلی پوسټ دي لیکلي خو دا کانونشن وی خلک خوښ کو سره بسغه منل شي دا که سب کانونشن نو کانونشنل یو ون خوښ کو چې میش د هایدروجن مستا 1 یی وی دا وټه د یونټ سره یونټ ور سره نه نو دا خبره بیا غلطه شوه دا نصیح کده دغه نبات به دغه اکسیجن خوش کو بیا اکسیجن نصیح کده at last دغه ویل چې mass of 1/12 part of carbon 12 isotope د carbon naturally 3 isotope دی
آرټیفیشلی خو د مشتر د کاربن زیوت دی، کاربن 11 دی، کاربن 12 13 14 دا درې چې کوم دي دا خو نیچرلی په دانه پوز په درمه د کاربن 15 16 17 د کاربن 25 پیرامیډا جوړ کړی دي په لیب کې آرټیفیشلی. دغه سمانه شو لیټ سپوز دا یو اټم دی کاربن 12 اس ډیاګرامټیکلی د په یول د پوره مده ته وخصه دا یو اټم شمیر کا د کاربن 12 اټم دی. بس مې دا څه وکړل لیٹ سپوز دا میں پا 12 ایکول حصے ہوئے شو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ویز دا یو حصہ دے رو خوستا دغه یو حصہ چی کما دو دغه ماستا یای ام یو دغه یو حصہ ماستا یای ام یو نو د کیمټم ماس چې دام روي لکه دا نو امید یې چې دا 1 ام یو دی لکه هایدروجن ول. کچرته ته هیلیم وکسه د هیلیم ماس دمر دی چې دا قسم ټوکړې هیلیم په دانا سلویر را درینده سره سلویر را نو ویلی که چې 4 ام یو نه یعنی هر هیلیم دمر دی سلویر ام یو دی پکې دمر باقی خو بینا لیٹ کی اٹامک ماس تورس تر دی می خالی میں پتا پہ اول سے چدا تا یہ ام یو یعنی ماس اف 1/12 پارٹ اف کاربن 12 یو کاربن 12 ایٹم دای یو دا میں پ 12 کیسے ہوگا شب 12 کیسے کیسے یو اخس 1/12 پدویلاس کیسے کہ یو اخس پدویلاس کیسے کہ تغیر کیسے کی ماس دای دا تا بیرد مرکبی ام یو اٹامک ماس یو دا خو کیم یو کاربن 12 چکیم دای کاربن 13 دای کاربن 14 دا نو خله کاربن 12. Other names د AMU نرنمینه تشای دی AMU ته په ځنه بوکس کې تو سوینه استعمال کې به کنفیوژن نه وي د AMU ته بل نمبر کې ډالټن څه ته یی ډالټن اټامیک ماس یونټ ته بل نمبر کې ډالټن بل نمبر کې آسټن بل نمبر ته استعمال شي ایووګرام او په 1961 کې چکلا AMU باندې کمیټیکشن اوستا په انټرنیشنل یونین اف پیور اند اپلایډ کیمستري چې کی اداره ته IUPAC چې مجته یی نو پاغه کې چکلا خواشه شو په دانه بعد نو مرغه یونیفاید اټامیک ماس یونټ سمبل لاماتینا ته AMU لیکای شي او ته UAMU هلیکای شي او خلی یو لیکای شي او سمال ډی هلیکای شي یو خبره یو د سوتستای دا کنفیوژن اکثر بڑ کتابی کچرته د ساينټیست په نوم باندې یونټ موجوده و لکه نیوټن ساينټیست یو فورس یونټ نیوټن دو یا ډالټن ساينټیست لته میجه نیوټن نمبر کا ډالټن نو به ساينټیست چکم نوم او د کیپټل سره لیکو کپ دغه نوم باندې یونټ وا بیا یونټ د سمال الفابet نشری کو وسله کوم چې ډالټن لیکلی او مو آسټن لیکلی دی دا قسم نیوټن کله قسم د نیوټن ولیکل نو دا ساينټیست او کدا قسم د نیوټن ولیکل نو دا یونټ اگر کزنه بک کې دا تنشی قتل هو اصل خبره ده است پدانا بدو میزا انسلر دریمی ریلیټیو اټامیک ماس تا چې ریلیټیو اټامیک ماس تشی تیای ایوریج اټامیک ماس تشی تیای ډیټرمینیشن میرو دا ریلیټیو اټامیک ماس سونه معلوموي یعنی کیما بیلانس او کیم ماشین د چې په باندې میز معلوموي او کیما پروسیجر دو کیما طریقه دو چې تا میږي ماس سپیکټرومیټر differences between atomic mass and mass number په atomic mass او په mass number کې کیم differences دی 15 پیج چې هغه د وجنه او دا کلیر شي چې د atomic mass ګوش کې خبر ده mass number ګوش کې خبره ده دا خبره چې یاره هایدروجن ویلې خوښ شوی مو بیا ویلې پریاش بیا اکسیجن ویلې پریاش شو او بیا دغه د وجنه کاربن 12 13 14 دی بیا کاربن ویلې خوښ شو او په دا باندې ورسله به موږ نیکسټ لیکچر کې हमें भी हमेशा लेक्चर मौजूदा वदारी जगह जमा के इधर राउंड है इधर नवरस्त हुआ इंशाल्लाह फिजिकल लेक्चर का से का आमने सामने खड़ा लगोड़ी नो रहमान टेलीविजन एकेडमी गल्ला मंडी बनो के कोरेज हॉस्टल के दो नो इंशाल्लाह 17 अप्रैल नो मिजान नबी क्लास नशीर का वीडियो नहीं उन्हें तो सेकंड टाइम 3 बजे नमसा 5 बजे पेरा काबिल स्टाफ हुई इंशाल्लाह टोटल नो पागा के तुझे बेशरकत कराई शस्ता है मुस्तकबिल जुड़ा वाले पूरा अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह.